سورې د چینار خوږ دی بس تا انتظار خوږ دی زه یې ستړی نه کړم تګ د دغه لار خوږ دی هر چا په زړه لاس ایښی هر څوک وایي یار خوږ دی ما ته دواړه یو شان دي مور خوږه د پلار خوږ دی ما ته دواړه یو شان دي مور خوږه د پلار خوږ دی څوک په پېښور مین چاته قندهار خوږ دی ستا دا قدرتي حسن نه غواړي سنګار خوږ دی یو منیره خوښ مې دی وایمه په جار خوږ دی ګرانو ملګرو سلامونه ستاسو ملګری نیازه خان یم او ادبي خپرونه د وصال مازیګر دی د وصال مازیګر د بونیر په درنګونو کې دی بونیر ته بلا لارې راغلی دی زه خو اکثر چې راځم نو په پلی راځم په پلی چې کله را تېرېږم نو بیا بازدره راځي کوزه بازدره راځي بیا بره بازدره راځي بیا ځنګل راځي بیا اسماني موړ راځي او هلته ښه اوږدې اوږدې ساګانې واخلم او بونیر ته راواوړم نن چې راتلم نو نن د کاټلنګ په لاره باندې راغلم دغه لاره هم بلا ښکلې ده او په دنګو غرونو بونیر ته راوړېدلې ده غوښتل مې چې په دغه غرونو کې هم اوږدې اوږدې ساګانې واخلم او د دغې ښایستونو نه خوندونه واخلم او دغه نظارې ووینم نو کینګرګلۍ ته راواوړېدلم او بیا نیغ نانسیر ته راغلو او بس د ګران ملګري مختار حیران خواله دغې درنګ ته راغلو په دغې کې مو ناستې کړې دي بلا ملګري را سره ناست دي د هغوی د هم کور ودان وي او د منیر بونیري د هم کور ودان وي د وصال په مازیګر کې به د منیر بونیري نه خواږه خواږه شعرونه اورو زه ملګرو چې منیر بونیري د وصال په مازیګر کې واورو منیره سلامونه وعلیکم سلام او نیازک خانه په خیرحالي درته وایم او بیا بیا راشئ شعرونه به درته وایم نظم غوښتنه تا کړې وه نو هغه به درته ووایم خو یو څو شعرونه به درته مخکې د هغې نه ووایم چې اوره اوبه یو بل ته غاړې وته اوره اوبه یو بل ته غاړې وته دوه پښتانه یو بل ته غاړې وته چې سلایه یې کله منځ کې راغی نو ستا باڼه یو بل ته غاړې وته ډېر ښه دی چا اورېدنه چا لیدنه صیبه ړانده کاڼه یو بل ته غاړې وته ډېر ښه دی چا اورېدنه چا لیدنه صیبه ړانده کاڼه یو بل ته غاړې وته وګوره ساس سړی په دار وخېجو وګوره غله یو بل ته غاړې وته وګوره ساس سړی په دار وخېجو وګوره غله یو بل ته غاړې وته ستا د ځنې خال او زه یو شان یو ستا د کلیوال او زه یو شان یو ډېر ښه دی خو دواړه په نشه کې یو ټالی وخو دواړه په نشه کې یو ټالی وخو ستاسو د توت ټال او زه یو شان یو خو درې واړه د یو بل په رشته کې یو درې واړه د یو بل په رشته کې یو خټه او کولال او زه یو شان یو درې واړه د یو بل په رشته کې یو خټه او کولال او زه یو شان یو څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه مړه دا دیوال او زه یو شان یو څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه مړه دا دیوال او زه یو شان یو زه چې کله جاړم بیا ښه سم جاړم زه چې کله جاړم بیا ښه سم جاړم میاشته په شکال او زه یو شان د کوټې پښتانه که د خیبر پښتانه دي د کوټې پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي په دوی کې د باچا په نوم یو خان او پیدا شوی ورغاړي وزدا د اشنغر پښتانه دي په دوی کې د باچا په نوم یو خان او پیدا شوی ورغاړي وزدا د اشنغر پښتانه دي او دې ښار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی دې ښار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی او دې ښار کې چې مزدور دی نو اکثر پښتانه دي او نیمګړی غزل دی چې د چا په خوښه زندګي ونه کړه په زنځیرونو کې یې ساه وخته د چا په خوښه زندګي ونه کړه په زنځیرونو کې یې ساه وخته په آیاتونو باندې ژبه بند شوه په رکاتونو کې یې ساه وخته په آیاتونو باندې ژبه بند شوه په رکاتونو کې یې ساه وخته په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه پردو ښارونو کې یې ساه وخته په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه پردو ښارونو کې ساه وخته په سرو ګلونو باندې ډېر مینو په سرو رنګونو کې یې ساه وخته
په سرو ګلونو باندې ډېر مین وو په سرو رنګونو کې سا وختایې ستا د خولې هغه ژوندی خبره ستا د خولې هغه ژوندی خبره زموږ غوږونو کې سا وخته ډېر او غربت تنګ کړي خودکشي وکړله غربت تنګ کړي خودکشي وکړله خبر شو مړي خودکشي وکړله قسم د هیچ چا پسې ونه جړل اوبو راوړي خودکشي وکړله قسم د هیچ چا پسې ونه جړل اوبو راوړي خودکشي وکړله او دا میرات مړی د خدای وبخي خو دې میرات مړي خودکشي وکړله دا میرات مړی د خدای وبخي خو دې میرات مړي خودکشي وکړله یو چا په زخرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله یو چا په زخرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله په ما مینو زه په لاس نه ورتلم منیر زړه ستړي خودکشي وکړله زما یاران مانه خفه دي خو بیا هم ډاډه یم زما یاران مانه خفه دي خو بیا هم ډاډه یم زما یاران چې په ما سخته شي نو ځان را رسوي او دا مؤذن خدایا بلال که چې شپه نه تېرېږي دا مؤذن خدایا بلال که چې شپه نه تېرېږي کوم مؤذن چې زما غوږو ته اذان را رسوي داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړنور وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه یا خمار د مازیګر که چې تور پړونی د په سر که ماله د زړه پر هر که یا په ما د ټول کلی خبر که پتا د یو دادا خبر دی زړه د چوینه او زړه د چوینه شونډې مې وچې کېږي خدای خبر څه به را پېښېږي یا په کم نصیبو سینو وچېږي او ستا د دیدن ولې بهېږي په ما بام پوخه شوله تندې پکې مرمه تندې پکې مرمه یم بې نشې یم بې خماره څه زنګېدلی زم په لاره چرته یې مرم در پسې یاره او په پټو زړونو خبرداره پروردګار او لیونی ورپسې شومه او ورپسې شومه لا چې لونګه خوښ مې نه شوې یاره بې ننګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کومه ټول عمر کومه او نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه و چې پیر بابا له تلکه دیوانه بابا له لاړه چې پیر بابا له تلکه دیوانه بابا له لاړه د مینې تنده لیونی تنده وي د مینې تنده لیونی تنده وي بورا د ګل نه سمې وینې وسکې او جنګه د اوره جوړه بس که کنه جنګه د اوره جوړه بس که کنه تا د کابل نه سمې وینې وسکې هغې ته ووایه چې ستا غمونو هغې ته ووایه چې ستا غمونو د یو پاگل نه سمې وینې وسکې او پښتنو خلک د یو بله زار شو پښتنو خلک د یو بله زار شو مونږ د یو بل نه سمې وینې وسکې لمبې راپورې که چې څه چل کېږي لمبې راپورې که چې څه چل کېږي نن سترګې تورې که چې څه چل کېږي او ګورو چې ژوند بې نشې څنګه تېرېږي پیالې نسکورې که چې څه چل کېږي ډېره مننه نیازک خانه بس دغه څو شعرونو او دا دې تاسو ته ډالۍ وي مننه ډېره مننه منیره خدای دې ژوندی لره ملګري دې آباد وي
چې دغسې راشو او دغسې ناستې را جوړ کړو ځکه چې په دغې ناستو باندې په سړي کې ژوند پیدا کېږي او ژوند ته تازه کېږي. نو ملګري دې ښاد وي آباد دي وي. ګرانو ملګرو د وصال په مازیګر کې مو منیر بونیری ورور واورېدو د هغه د خوږو خوږو شعرونو نه او د هغه د خوږ نظم نه به تاسو بلا خوندونه اخیستې وي. منیر بونیری زما د ډېرو خبرو نه راتېر شو د کار روزګار په حواله خو نیغ په نیغه خپلو شعرونو له راغې. خو ګرانو ملګرو ته دې پته وي چې د هغه کتاب ډېر زر چاپ کېدونکی دی. سپینې مه وایه. دغه د هغه د کتاب نوم دی او کوشش کوو چې دغه کتابي بڼه زر تر زره چاپ کو ستاسو د ملګرو لاسو ته در ورسیږي. مازیګر دی، بونیر دی، درنګ دی، دغه اوازونه دي خو بیا هم د ملګرو سره ناستې ولا خوند وکړو. کوشش کوو چې په رڼا کې روان شو خپل کلي ته لاړ شو. په دغې دعا چې هر ځای الله مو ښاد ساته، آباد ساته. د لوی الله په امان.